Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to New Education. Chapter number 11 موږ شروع کړو technology in everyday life. هغه کې پسې زموږ سره دی وی do you know وای څه تاسو ته پته ده do you know you can make your own organic fertilizer at home. نو چې تاسو ته پته ده چې تاسو په خپل د ځان لپاره organic fertilizer چې دی هغه په کور کې جوړولی شئ نامیاتي سره چې دا هغه کور کې تیارولی شئ. compost is an organic matter. نو compost چې کوم دی دا organic matter دی نامیاتي ماده ده کوم پاڼې ماڼې دا شیزونه سره راوځي کړي او د هغې نه چې کوم خاوره جوړه شي that is made up of decomposition of plants and food waste. کوم چې جوړی د ډیکمپوزیشن نه د څښا کېدو نه د پلانټس او د فوډ ویسټ د ضایع کړی شوی خوراک چې کوم دی هغه او بوټي چې کوم دی د بوټو پاڼې دا شیزونه هغه په دې خاوره کې څښا شوي د دغې نه دا جوړي and fertilize the soil او دا خاوره چې دا دای سي دا فرټیلایز کړي دای چې دی سربه کړي. another interesting fact is that او بل یو دلچسپ حقیقت چې دی هغه دا دی there is a bird نو یو مرغۍ ده who collects decaying material کوم چې دا decaying material چې کوم دی د څښا کېدونکي چیزونه هغه کلیک کوي راوځی کوي and then builds a mound او بیا هغه یو ډیری د هغې نه جوړوي. the compost heat ups نو دا compost چې کوم دی دا heat up شي دا ګرم شي allowing the bird to incubate many more eggs than it could sit on او دا مرغۍ چې کوم دی زیاتې هګۍ په دې کې د شاربلو قابله چې دی هغه جوړوي او بیا دا په دې باندې کینی په دغه هګو باندې او زیاتې هګۍ چې دی هغه په دای کې شاربلی شي. this is not a build and leave system true. نو دا build او leave system چې دی دا هغه نه دی. the bird checks the temperature of the compost with its beak. نو دا مرغۍ چې دا د خپل مکوخې په ذریعه باندې دا کمپوست چې دی د دې ټمپریچر چې دی هغه ګوري and then adds or remove compost material to maintain an ideal incubation heat او بیا چې دی راوځی کوي سره چې کله پکې کمی درجه حرارت چې هغه کمی نو نور کمپوست پکې زیاتی یا چې درجه حرارت زیاتی نو کمپوست دی هغه کمی چې برقرار ساتي آیډل انکیوبیشن هیټ د شاربلو دپاره چې کوم مناسب درجه حرارت دی چې هغه چې برقرار وساتي نو دغه کار چې هغه کوي. the piles can be up to 12.7 cubic meters. نو دا ډیر چې کوم دی دا ډیرې کوم چې راوند کړی شوی دی دا 12.7 cubic meter چې هغه کېدی شي and weight nearly 7000 kilograms او د دې وزن چې 7000 کیلوګرام چې هغه کېدی شي. پسې زموږ سره دی د ټمی ټریټ د ګیډې چې د هغې علاج فارمیشن اف یوګاټ اینډ چیز او د مستو او د پنیر چې د هغې جوړول. یوګاټ اینډ چیز آر فرمنټډ ملک پروډکټس. نو یوګاټ ماسته او پنیر چې دی دا فرمنټډ ملک پروډکټس دي یعنی خمبیره کړی شوي د پیو چې دی چیزونه دي and as such are means of preserving the nutrients in milk او په دې طریقې سره د پیو چې کوم غذایي اجزا دي نو د هغې د حفاظت ذریعه هم ده. A wide variety of yogurts and cheese are now available around the world. مختلف قسمونه د مستو او د پنیر چې دی هغه اوس په ټولې دنیا کې چې دی هغه اویلیبل دي هغه مهیا دي ranging from very low fat fruit yogurts to Greek style yogurt. او دا چې دی د لو فیټ والا د کمی چکنایي والا د میوو والا د مستو نه واخله د یوناني طریقې باندې جوړ یوګاټ په هغې کې هم چې دی شته په هغې کې مشتمل دي.
Yogurt and cheese can be made from cows, goats or buffalo's milk. او ماسته چې کوم دی ماسته او پنیر دا د غواګانو د پیو نه هم جوړیږي، د بیزو د پیو نه هم جوړیږي او د میخو د پیو نه چې دی د هغې نه هم جوړیږي. بس یو ویډیو یو نو چې تاسو ته پته ده فرمنټیشن از ا کیمیکل پروسس. نو فرمنټیشن چې کوم دی اوبال ایښول دا کیمیایي عمل دی ان وچ مایکرو ارګانیزم کنورټ کاربوهایډریټس په کوم کې چې مایکرو ارګانیزم چې کوم دي هغه بدلي کاربوهایډریټس ته such as starch and sugar into alcohol. څنګه چې نشاسته سټارچ چې دی او شوګر چینی هغه الکول ته بدلي. فار ایگزامپل مثلا in yeast formation د خمیر فرمنټیشن کې په اوبال کې شوګر از کنورټډ انټو الکول. نو شوګر چینی چې کوم دا هغه الکوهل ته بدلیږي. ان بیکټیریا فرمنټیشن او د بیکټیریا په اوبال کې په ایښولو کې کاربوهایډریټس از کنورټډ انټو لیکټیک اسید او کاربوهایډریټس چې کوم دي هغه بدلیږي لیکټیک اسید ته. The process of fermentation is used in food processing. او process of fermentation چې دا استعمالیږي د food processing په دور باندې د خوراک د عمل په دور خوراک چیزونه چې په یې باندې جوړیږي. It develops unique flavors and textures. او دا چې کوم دی یو ناشنا ذایقې او شکلونه چې د هغې جوړوي. The term ferment comes from the Latin word فرور. اصطلاح د فرمنټ چې کوم ده هغه د لیتن د لاتیني د ورډ د لفظ فرور نه راغلی ده which means to boil. د کوم مطلب چې boil ایښول. Fermentation was described by late 14th century alchemists. او fermentation چې کوم دی نو دا د 14مې صدۍ په اخره کې کیمیاګانو چې دی هغو بیان کړی دی. but not in the modern sense. لیکن په جدید معنو کې نه دی، په نوې طریقه باندې نه دی. The chemical process of fermentation became a subject of scientific investigation about the year 1600. نو کیمیایي عمل چې دی د فرمنټیشن نو هغه یو موضوع د ساینسي تحقیق یو موضوع چې دی هغه جوړه شوې ده د 1600 ایر کې تقریبا 1600 ایر چې په هغه کې ساینسي تحقیقات موضوع چې هغه جوړه شوې ده فرمنټیشن اوبال. پسې زموږ سره انګریډینټ آف یوګارټ. اوس د مستو چې د هغې اجزا څه دي. مین انګریډینټ ان یوګارټ از ملک. نو غټ اجزا چې کوم دي د مستو هغه پی دي. ټایپ آف ملک یوزډ ډیپینډس آن ټایپ آف یوګارټ. نو د پیو قسم استعمال شوی هغه انحصار کوي د ماستو په قسم باندې. هول ملک فار فل فیټ یوګارټ. نو ټول مکمل پی چې کوم دي نو هغه د فل فیټ یوګارټ لپاره نو مکمل چربۍ والا یوګارټ هغې نه جوړیږي، ماسته د هغې نه جوړیږي. لو فیټ ملک فار لو فیټ یوګارټ. او چې کوم مکمل پی نه لو فیټ والی په هغې کې د فیټ کمی، د چکنایي کمی، د چربۍ کمی نو هغه لو فیټ یوګارټ جوړي. د کمی چکنایي والا یوګارټ چې دی هغه جوړي ماسته جوړي. سکیمډ ملک فار نان فیټ یوګارټ. او سکیم ملک چې کوم دی دا د نان فیټ یوګارټ لپاره دی چې په هغې کې بلکل چکنایي نه. سویټنرز فلیورز اینډ فروټ preparations are used in yogurt to provide variety to the consumer. sweeteners چې دی هغه استعمالیږي خواږه په هغې کې استعمالیږي، مختلف فلیور ذایقې چې دی په هغې کې پیدا کېږي. and fruit preparation او د میوو تیاری نو دا استعمالیږي په دې یوګارټ کې، په دې مستو کې چې مختلف قسمونه چې دی هغه ورکړي د دې استعمالونکو ته. ډو یو نو تاسو ته پته ده د شوګر ان ملک چې چینی چې ده په پیو کې کالډ لیکټوز چې هغې ته لیکټوز ویل کېږي از فرمنټډ ټو اسید. نو هغه فرمنټ کېږي، هغه خمیره کېږي اسید ته
لیکټیک ایسډ چې لیکټیک ایسډ د هغې نه جوړیږي. This causes the characteristic chord to form. نو د دې د وجې نه دا خصوصیات دي د مستو د جوړېدو چې د هغې نه چې دی ماسته جوړ شي. How to make yogurt. نو یوګاټ چې دی ماسته هغه څنګه جوړېږي. Directions هدایت. Take 2 cups of milk in a pot. نو په یو لوښي کې 2 کپه 2 پیالې پی چې دی هغه واخلئ and boil it for half an hour to sterilize it. او بیا چې دی وی دا د نیمې ګنټې دپاره دا وشوئ چې دا د جراثیمو نه پاک شي. نمبر 2 let it cool to room temperature. او په عام د جهارت باندې دا یخ کړئ. نمبر 3 add a spoon of yogurt in the milk. او یو سمڅۍ ماسته چې دی په دې پیو کې شامل کړئ. نمبر 4 mix it well. او دا چې دی ښه مکس کړئ. نمبر 5 cover the pot with a towel cloth and incubate it until it sets. او بیا دا پټ کړئ دا لوښی چې دی په تولیا یا په کپړې باندې چې دا وشاربلی شي او د هغې پورې چې څو دا سیټ شوي نه. نمبر 6 open it after incubation. نو د شاربلو نه وروستو دا کولاو کړئ and see the result. او د دې رزلټ چې دی وګورئ چې ماسته جوړ شوي دي که نه.